أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر صور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. صدق الله العظيم. سورة هود دولسما سپارا ديار لسم آيات. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر صور مثله مفتريات. مخ کے آیاتونو کی دا کافرانو فرمائشی معجزے ذکر شوی. پیغمبر علیہ السلام توے تکلیف ورکو نامناسب خبر بے کولی، کتا پرشتیا پیغمبر نتا سر دا مال خزانے پکار دی پخپل بے مخورے منگل بے مراکے، یا دا اسمان نیو فرشتہ دی در سر راشی اوستا سر بگری استا تصدیق بکی. لولا انزل علیہ کنز او جاء معه ملک. دا سی بیہودا خبر بے کولی. اخیر کوی دا تچ کم قرآن پیش کے نو دا تا دا زان نجوڑ کرے دی. دا منگ نمنو. جواب اللہ پاک ورک کہ پیغمبر علیہ السلام دا زان نجوڑی عربی دی نو تاسم عربی ہے، تاسم دا فصاحت و بلاغت دعوی کوئے نو پشریک وانے دا دے قرآن مثل روڑے. لذا قرآن پشانتے کتاب کتاس روڑے شہر روڑے نو دا قرآن میں سلی را نوڑا. نو چٹول قرآن میں سل نش روڑے نو کم از کم یو لس سورتون کو جوڑ کے دا روڑے. فأتو بعشر سور مثلہ مفتریات، کم از کم یو لس سورت روڑے. نو لس سورت ایم جوڑ نکلی شو ناخر کی وطا. اللہ فرمائی فَأَتُو بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. سورت بقرہ کی دا دوی دا شک و دا شبے خبر اللہ ذکر کرے دا. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا. کچھ رتاسو پا شک کے مِمَّا دَاغِ قُرْآنَا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا چَمَنْ پَخْبَلْ بَنْدَ مُحَمَّدُ الرَّسُولُ اللَّهِ نَازِلْ كَرِدِ. فَأَتُو بِسُورَةٍ مِّمْ مِثْلِهِ. نا قرآن دا سورتونو پشان یو سورت روڑے.
وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين قبل مددگاران دا الله نه بغیر ټول روغواړي کریشتینه نو پیدا کې یو صورت جوړ کې نو دا کلام بشری نه دی کلام الهی دی نو کټول قران نشه راوړي نو لس صورت راوړه کله صورت نی نو یو صورت راوړه دا قرآن دا سورتونو پشان یو سورت روڑے نیوم نشی روڑے او دے دا پارا تاسو دا تمام دنیا تمام مخلوق رو گوالے بغیر دا اللہ نا قل لئن اجتمعت الانس والجن او فرمائے پیغمبر علیہ السلام کراجمش انسانان و پیریان ٹول على ان ياتوا بمثل هذا القران تددي قران بشانتي او كتاب بلروري لا ياتون بمثله ده قران مثل روري نشي ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اگرك بعض ده بعض سرا امداد كاي نو ده قران مثل روري نشي سورة بقرة كم ده يو قرآن ده يو سورة رولو چیلنج ورکلی شوئی ده سورة يونس كم الله فرمائي هم يقولون افتراه قل فأتو بسورة مثله يو سورة ده ده پا مثل روڑه ودعو من استطعتم من دون الله بغير ده الله نا چسو کم وسکی گی رو غواره ان كنتم صادقين کرشتینین روڑه او دے سورة یہود کے دا لسو چیلنج ور کرے دے نو نا دا ٹول قرآن مثل روڑی شی نا دا لسو سورتن مثل روڑی شی او نا دا یو سورت مثل روڑی شی اللہ چیلنج ور کرے دے تر قیامت دا چیلنج دے کسوک روڑی شی رو دی نو کله قرآن مثل روڑے نشے نو بس پدے یقین اوکا چہ دا کلام دا خالق کلام دے او دا دے دا مثل روڑو نا تمام مخلوق عاجز دے نو دا یقیناً دا اللہ کلام دے چہ دا خپل علم کامل پذریعہ باندے خپل پیغمبر تور کرے دے دا دے کلام مثل روڑی نشی دا اللہ دا کلام مثل سوک روڑی نشی نو دا اللہ دا ذات او دا صفات مثل ام نشترے لیس کا مثل ہی شیئن لا مثل لہو ولا مثال لہو نو دا اللہ دا ذات او دا صفات سوک شرکی دے نشی نو دا سے بے مثال کلام دا بے مثال خدا کلام دے دا بے مثال کلام دا بے مثال خدا کلام دے اگر خدا سوک شریک نہ لری نو چہ دا سے واضح دلائل سوک ووری بیا ولی نے مسلمانی کی دا کم چیز انتظار کی ام یقولون افتراه آیا کافران وای چې دا قران د ځان نه جوړ کړی دی نو کدی د ځان نه جوړول شي نو فاتو بعشر سور مثله قل او فرمای پیغمبر علیه السلام فاتو بعشر سور مثله پس راوړی تاسو لس سورتنا مثله د قران د سورتونو په مثل باندې مفتریات د ځان نه جوړ کړی شوی وادعوا من استطعتم من دون الله راوبله من استطعتم اغاسو كستاسو وسكيغي من دون الله بغير دالانا ان كنتم صادقين كچر تاسو رشتنيه فان لم يستجيبوا لكم
فاعلموا انما انزل بعلم الله پس کچری دوی پورا نکلی شستا صدا چیلنج فإن لم يستجيبوا لكم پس کچری پورا نکلی شستا وینا ستاسو تا قرآن مثل روڑی نشی فاعلموا پس پوئے شیطاسو انما انزل بعلم الله جب بے شک دا قرآن نازل شوی دے فعلم دا اللہ فوحی دا اللہ بان نازل شوی دے وَاللَّهُ إله إلا هو بل دا خبر چی نشتری لائق دا عبادت بغیر دا اللانا سوک حاکم نشتری معبود نشتری بغیر دا حکم دا اللانا وَاللَّهُ إله إلا هو نشتری لائق دا عبادت إله نشتری حاکم نشتری إلا هو بغیر دا دے اللانا فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ نو پس آیا تاسو حکم منون کیے یعنی حکم منون کی شے من کان یرید الحیات الدنیا اغا سوک چی اراد لری دا زندگی دا دنیا وزینتها او دا دنیا دا زینت اراد لری نو وفع الیهم منگ با پورا پورا بدل ورکو دیتا سوک چه پا دنیا که دا دنیا اراده لری اللہ وی دنیا باور لورکم دا دنیا دول دال غواری نو زینت و دول باور لورکم نوفی الیهم اعمالهم فیها پورا پورا بدوی تورکم دا عملون بدل دوی پا دنیا که وهم فیها لا یبخسون او دیو پا دی دنیا که لا یبخسون نقصان با وطن رسیگی واضح دلائل فقرآن کے وورے دل ویلی دل او بیام قرآن بانی ایمان نروڑی قرآن چی کملار خی اغیبانی زینا بلکہ دے دا دنیا دا یو سو رزو دے زندگی کے عیش و عشرت غواری او دا دے دنیا دا گٹلو دا پارا عملی کوشش کئی نو دا سے بندہ که پظاہر یو نیک کارو کی خیر خیرات اکی او پدے ظاہری نیک کار باندے دا آخرت بہتری نغواری دا اللہ رضائے مقصد نوی صرف دا دنیا حاصل اول غواری دا سے خلق و پبارکی کدا یہودیان وی کہ عیسائیان وی کہ مشرکان وی کہ منافقان وی او کہ دنیا پرس ریاکار مسلمان وی دد دنیا دا دینے کے بدلے و پا دنیا کے اللہ خلاص کی کہ کم عمل او کوشش دا دنیا دا گٹلو دا پار کئی اللہ دا خپل علم او دا حکمت موافق مناسب بدل پا دنیا کی اور کئی ولا احادیثنا معلومی گی چه کم کافر خیراتو نکی دنیکے کارو نکی نو دد دانیکی دا ظاہری نیکی چه روح دا ایمان پا کنشتا زائکی کی نپا دنیا کی ولا اللہ بدل ور کئی پا دنیا کے تندرستی ورکی مال ورکی اولاد ورکی عزت ورکی حکومت ورکی دنیا کے تو لکاتا اللہ بے باک کی او پس دا مرگا چی کم زندگی رازی اگے کے والا حیث سمن ورکی بیادہ دا پارا چی دا کفر پا وجہ کم درجہ دا سزا مناسب دا اقا والا ورکی دا کافر نیکی بربادی کی نا پا دنیا کے بدل خلاصی خو آخرت تا بے اوڑی نا یو فرشتہ دا اسمان دا طرف نازمہ کے طرح روانہ دا
او بلا فرشتہ د زمکه نه اسمان طرف ته روانه ده، د زمکه د اسمان په منځ کې یو بل سره ملاقات شو. دا کما چې کته زمکه ترازی نو دا د زمکه نه چې پورته فرشتہ خېږي نو دا وته سکه چرته زی صح حکم دی. او دا بلا فرشتہ دا وتی تچرت تلی وسره وکړل ندواله فرشتي یو ولت الوی دبرنه چې فرشتہ را روانه ده ناغه وتوی چې پزمکه باندې یو يهودي دی او داغه د مرگ وخت قریب دی او داغه کب تزړه کیږي او غیر چا پیر علاقه کې کب نشتا. الله راولې ګلم چې ورشو دغه يهودي لکب یوسا چې اوخري چې پزړی ارمان پاتې نشي. کب ته زړه شوی دی خداغه په وطن کې غیر چا پیر علاقه کې کب نشتا نو پزړه به ارمان پاتې شي. خدای کب مې خوخو مې نخوړه نو لار شو دغه د فرشته ته الله حکم کړی چې لار شو کب راوړه او دغه يهودي له ورکه چې اوخري چې پړ ارمان پاتې نشي. نظم دغه يهودي له کب وړمه دې بلې فرشته ته تا پزمکه څه وکړل. هغه ورته وایي چې پزمکه یو ډېر نیک بزرګ انسان دی د سترګې د رب عمره ساعت نافرماني نه ده کړې او د هغه وخت د ځن کدن نږدې و نو د زیتون تیلو ته یې زړه شوی و چې لږ تیل وخورمه د زیتون نو په کور کې په بوتل کې تاخ کې تیل پراته دي. الله اولیږلم چې ورشه دغه بوتل واړوه چې دا تیل توی شي او دا بزرګ انسان د زیتون تیل ونڅکي. دې له لاړم هغه تیل په بوتل کې کور کې پراته وه امې واړول او هغه بزرګ په زنکدن وخت کې تیل غوستل خو ور یې نه کړوله بس روح یې پرواز وکړه مړ شو د تیلو په ارمان د دنیا نه لاړه بزرګ ترین انسان. فرشته په مطلب پوئیږي نه چې بزرگ ترین انسان په آخر وخت کې د زیتون تیل غواړي کور شته هغه فرشته واړو په زړه ارمان یوړو تیل یې ونه سکل. او کافر یهودی په آخر کې کب غواړي فرشته له اسمان راله کب وله ورکوي چې په زړه ارمان پاتې نشي. اوس د الله پاک نه تپوس کې یا الله مونږ خو نه پوئیږو او ته په هر سیز خبردارې دا یهودی ستا دشمن دی د ده ارمان ولې پوره کوې چې کب وله ورکې او دا بل ستا بزرګ دوست ولی الله اخر کې د زیتون تیل غواړي نو هغه ته د وادې وړول دا ولې. الله پاک ورته فرمایي وایي دا یو مې دشمن دی یهودی او چې څومره نیکی یې کړې ده دا هغې ټولې بدلې مې دنیا کې ورکړې دي خو یوه نیکي یې پاتې ده اوس یې وخت ختمیږي په دنیا کې نو دی چې آخرت ته راځي دا یو نیکي ما بدل نه خلاصلی خلاص کړې نو دی چې آخرت ته راشي نو آخرت کې خو د آخرت بدلېږي دا مې دشمن دی د آخرت بدلې وله نه ورکوم. د ده په زړه کې ارمان دی چې کب غواړمه د هغې یوې نیکۍ بدل وله خلاصومه کب وله ورکومه چې دې آخرت ته راځي تش تور به مال راشي چې په دنیا کې څومره نیکي کړې ده د هغې بس بدلې ټولې په دنیا کې خلاص شوې آخرت ته به تش تور راشي. دشمن مې د مال د آخرت ته نیکي نه راوړي په دنیا کې بدل خلاص شو. دا بل نیک بزرګ ولی الله چې د سترګې د رب عمره ساعت نافرماني نه ده کړې دله مې ډېرې اوچتې درجې مقرر کړې دي یوه بله درجه پاتې وه چې دی اوس په دنیا کې عمل کولی نشي هغه درجه د نه پاتې کیږي نو دی د زیتون په تیلو پسې ارمانی دی په دې اخر وخت کې چې هغه تیل توی شو نو ده پرې صبر وکړه د صبر په عوض کې هغه اوچته درجه یو پاتې هم یې موله ورکړه په آخرت کې ټولې درجې ده ته میلو شولې. په دنیا کې موږ په خپل خیر شر نه پوهیږو د مسلمان د پاره چې څومره تکلیف راځي د آخرت درجات پې ورکیږي ولا
کافر چې څومره خوشاليږي پويشه د دوزخ اور لړونی دی دا خوشاله بدلته کې خو اخرت ته روان دی اور لړونی روان دی سوځي با نو په دنیا کې چې کافر کم مهنت مشقت کوي دا غي بدله په دنیا کې ملاويږي وتا من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها اغا سوک چه اراده لري د زندگی د دنیا وزینتها او د دنیا د زندگی د زینت اراده لري وزینتها او د دنیا دول دال او زینت غواړي نوف الیهم اعمالهم فيها من پورا پورا ورکو دویتا اعمالهم د عملون بدلی د دی فيها پدی دنیا کې وهم فيها لا يبخسون وهم او دا كافران فيها پدي دنیا کی لا يبخسون دوی تبا نقصان دا عمل نشی ورکولی اولئك الذين دا اغ خلق دی ليس لهم في الآخرة نبی دوی دا پارا پا آخرت کی إلا النار بغیر دا اورنا وحبط ما صنعوا فيها او برباد دي ما اغس صنعوا فيها چه دوی پا دي دنیا کی کری دي وباطل ما كانوا يعملون باطل او خراب دي ما اغس كانوا يعملون چه دوی کم عمل کاؤ نو دا دوی دا عمل باننے دا دوزخ نسوا بل شینش درے کم کار چې د دنیا د پاره د کړي په دنیا به په ملاویږي ها که یو مسلمان د خوریا کار دی د دنیا د پاره کار کوي نو هغه تم په دنیا کې به د خپل عمل بدل ملو شي او د ریا کار ته په آخرت کې هیڅ شی نه ملاویږي احادیث مبارکو کې راغلي چې د قیامت پر ورځ باندې الله پاک عالم بزان تودري وایا نعمتونه می درل درکړو سړي کړی دي ويا الله ستا دین می زده کو طالبوما مختلف علاقو کې می سفر کړی دي لږه تنده می تیره کړی ده قرآن میں ذکر دے استاد دین علم میں ذکر دے خلق تو میرا رسول دے استاد رضا دا پار میں دا کار کرے دے اللہ پذر خبردار دے زما رضا دا پار دے کل کرے دے تا خو قرآن ذکر دے دا پار چی خلق براتوی چی دا خو بہترین قاری دے بہترین عالم دے لیر خمولی سیب دے خو قاری دے زما رضا دا پار دے دا کارونا نو کری نو پا دنیا کی دا تمولی سیب و عالم سیب و قاری سیب خلکو ویلی رم دق لری کرو او تا تا دا وینا شوی دا ما سر دے حس برخ نشتره فرشتو تا اللہ حکمو کی دو زخت وا چوی بل برو غواری اللہ پاک تے تپوس کی نعمتو نو خمیل ایر در کرو نوایا ما رضا دا پار دے سکر دی وی اللہ ستا پا نمبان دا خیر خیرات دا مال دا لگولو چه سمر موقعی دی ارز ایکی میں استاد پارا استاد رضا دا پارا مال لگولی دی وی اللہ پذلونو خبردار دی و تی زمان دا رضا دا پارا دی حسم ندی کری دا مال حال تا دی دا پارا گو چه خلقو چه فلانی دیر خسره دی و دیر سخی دی بس دا سخی دی تا خلقو ویلی دی او نیت دی زمان دا رضا نو فرشتو تی وینی سے دوزخ کے واچوے مجاہد پیش کریشی وی اللہ ستا رضا دا پارا دا خپل سر قربانی میں ورکلی دا شید شوی ما ستا دا رضا دا پارا وی زمان رضا پا کی کم زیوا تا چه جہاد لطلی وی نو تاوی که جندی راشم خلق بوی غازی دی که مرشم نو خلق بوی چه شہید دی فلانی شہید زمان رضا دا پارا دی کار ندی کری صرف دا دنیا یو نم دی گتو او خلکو را تغازی و شهید ویلی دی ما سره دی برخ نیشت دی پرشتو تی وی تره بند پا بند دیو تره جهنم که واچه وی گور علم حاصلول
او دا الله پنوم خیراتونه کول، صدقه ورکول، جهادونه کول، بهترین اعمال، خو چې نیت پکې صفا نه دی نو د دوزخ د تلو ذریعه جوړه شوله. انما الاعمال بالنیات. نو که دا عملونه د الله د رضا دپاره نو بهترین عملونه، که د دنیا دپاره وي نو د دنیا نوم دی شوی دی. نو ریاکار مسلمان اغم د دنیا دپاره چې کار کړي د دنیا نوم ورته میلاو دی. او چې خدای پاک په خپل فضل څوک بخي هغه جدا خبره ده. لکه جنت د خدای نه څوک غواړي نو په اخلاص باندې عمل وکړي، د الله د رضا دپاره، د دنیا د نوم دپاره نه، د ګټې دپاره نه. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. آیا داسې بدکاره خلق، رياکار خلق، د دنیا خواهشمند خلق، او هغه څوک چې هغه په واضح دلیل باندې وي، واضح لار باندې رواني. أفمن كان على بينة من ربه، آیا پس اغا سوک چه اغا پا واضح دلیل او واضح لار باندوی، من ربهی دخپل رب ده طرفنا، علا بینتن، ده بیننا مراد واضح لار، اغا لار چه صحیح فطرت موافق پہ انسان چلی گی، اصلی او صحیح فطرت موافق چلن پہ کئی، خو پا دے شرط چہ گیر چا پیرا ماحول اگا پہ اثر اونے کی. دا غلار دا اسلام او دا قرآن لار دا. افمن کان علی بینت من ربه، آیا پس اگا سوک چہ پا واضح لار باندے دا خپل رب دا طرف نہ دے، پا اسلام باندے روان دے، دا قرآن پا لار باندے روان دے، حدیث مبارک کے راضی کل مولود یولد علی الفطرة یا علی فطرة الاسلام فابواه یحفظانه او ینصرانه او یمجسانه، بیا مور پلاری نے غیر چا پیر ماحول اگر پہ اثر کی. اللہ پاک انسان پیدا کی پا فطرت اسلامی، او غیر چا پیر ماحول بیا یہودی کی، عیسائی کی، مجوسی کی. افمن كان على بينة من ربه، آیا اغا سوک چه اغا پا واضح دلیل بانده، پا قرآن بانده او پا اسلام بانده ویدق پل رب ده طرفنا، ویتلوه شاهد منه. شاهد نا مراد سوک ده، دا اللہ ده طرفنا گوا، قرآن پا خپل گوا ده، قرآن پاک گوا ده. او قرآن د خپل حقانیت په خپله باندې ګوا دی. د قرآن وړلو والا جبرائیل علیه السلام دی، چا ته ورکړی شوی دی؟ هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. په دې اعتبار باندې جبرائیل هم ګوا دی، پیغمبر علیه السلام هم ګوا دی. د پیغمبر علیه السلام شان داری چې د خپل اخلاق او عادات، معجزات او خکل زبان مبارک او نورانی چهره مبارکا، در هر یو سیز نه شهادت ملاوی گی چه پیغمبر علیہ السلام چه کم دین را اوڑه دی دا رشتینی دین دی. افمن کان علی بینت من ربه، آیا پس آغا شخص چه آغا پا واضح دلیل بانده دی، دا قرآن پلار بانده دی، دا اسلام پلار بانده دی، دا قبل رب دا طرف نه، ویتلوه شاهد منه، او ده سرا سرا یو گواد اللہ ده طرف نده، ویتلوه شاهد او ده سرا ده شاهد منه، یو شاهد او گواد اللہ ده طرف نده. اگه کس پیغمبر علیہ السلام ده چه پوازی حلار بانده ده، ده اسلام پلار ده،
وسرق قرآن قوالي ومن قبله كتاب موسى او دين مخي كتاب دا موسى عليه السلام دا اماما پیشوا ورحمة ورحمت دي ومن قبله كتاب موسى اماما ورحمة دا قرآن نمخي كما وحي نازل شوي دا اغا وحي ام دا دين فطرت فصداقت باني قوالا خصوصا موسى عليه السلام باني چکم كتاب تورات نازل شوي دا قرآن نمخي اغم يو قوالي اولئك يؤمنون به دغ خلق ايمان رولي پده قرآن باني ومن يكفر به من الاحزاب اغا سوك چه كفر كي پده قرآن باني من الاحزاب دا مختلف دلونا فالنار موعده پس دوزخ زيد وعده دا دويري او تکانا دا دويرا يهود نسوارا بت پرست مجوس عرب وک عجم دا هر فرقه سر تعلق لري دا هر ملک سر تعلق لري چې دا قرآن نه انکار کوي نجات یې نشي کېدی ومن یکفر به من الاحزاب هغه څوک چې کفر کوي په دې قرآن باندې د مختلفو ډلو نه فالنار موعده اور ٹھکانہ دا درے دوزخ ٹھکانہ دا درے فلا تک فی مریت منہ پس مکے گا تو پشک دا قرآن نا انہو الحق من ربکا بے شک دا قرآن حق دستا دا رب دا طرفنا ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر خلق ایمان نروڑی ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ومن أظلم سوق ده زياد ظالم يعني نشتر زياد ظالم ممن ده أغشانا افترى على الله كذبا چپا الله پاک باني دروغ تري قرآن دروغ ندي ده الله رشتين كتاب ده الله رشتين كلام ده قبل ولي ضروري دي وإذا أغي كسنا زياد ظالم بل سوق بي كيبا الله پاك باني دروغ تلي مثلا دا الله كلام نوي و دا بندوي كي دا دا الله كلام دي نو دام پا الله دروغ تلي يا واقع دا الله كلام وي الله بار بار فرمائي دا زما كلام دي او بيام يو ظالم را پاس وي دا دا الله كلام ندي نو ديم پا الله دروغ وي الله وي زما كلام دي دي وي دا دا الله ندي لکه څوک د ځان نه کلام جوړ کړي وي دا د الله کلام دی دام ظالم دی او که د الله کلام ته د غیر الله کلام وي نو دام ظالم دی ومن اظلم ممن افترى على الله کذبا څوک د زیاد ظالم د هغه چانه یعنی نشته د زیاد ظالم د هغه چانه افترى على الله کذبا چې په الله دروغ تړي أولئك يعرضون على ربهم دا كسان با پیش كولي شيخ بل ربطا ويقول الأشهاد بيا با گواهان اوائي ميدان حشر كده الله پا مخ كي گواهان سوك دي فرشتي دي پیغمبران دي نیکان بندیان دي دا دي انسان خپل لاس پی وغيره دي دا گواهان دي طول با گواهيو كي چه دا بدبخت ظالمو دا با اللہ تا نسبت دا دروغو کو دا اللہ پیغمبر تا بے نسبت دا دروغو کو دا اللہ کتاب تا بے نسبت دا دروغو کو ویقول الاشهاد اوبوی گواہی کون کے هاؤلاء الذین کذبوا علی ربهم دا اغا خلق دی چخ پل ربان بے دروغویل الا لعنت اللہ علی الظالمین خبردار شاه لعنت دا الله پا ظالمانو دي الذين يصدون عن سبيل الله اغا ظالمان چه من کول کئی دا لار دا الله نا ويبغونها عوجا او دا الله لار لکو گوال لطي وهم بالآخرت هم كافرون او دوی دا آخرتنا انکاریان دي اولئك دا خلق لم يكونوا معجزين في الارض دوی نشستل کولی الله لرا پزمککی
وما كان لهم من دون الله من أولياء نشتدوي دا پارا غير دا الله نسوك حمايتي يضاعف لهم العذاب دو چند دا دوي دا پارا عذاب ما كانوا يستطيعون السمع دوي طاقت نلر پا دنیا كدا اوريدلو دا حق وما كانوا يبصرون او نو دوي چه حقي لده پا دنیا كلان دو كانوا حق خبره نوريدا حقي لدنا نو پلار دا هدایت بانه نرات لن أولئك الذين خسروا أنفسهم دا أغا خلق دي چه تاوانيان كري دي خبل زانونا وضل عنهم ما كانوا يفترون أو غائب شروك شد دوينا ما كانوا يفترون أغا سچ پا الله دروغ تلل هذا دروغ داوي طول رست شوي وروك شوي لا جرم خامخا أنهم في الآخرة دوی بیشک دوی پا آخرت کی هم الاخسرون هم دوی دیر تاوانیان دی اخسرون دیر خسارے والا دی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بیشک اغا خلق چی ایمان روڑ دی وعمل صالح کر دی واخبتوا الى ربهم او دخپل رب مخ کے عاجزی کر دی اولئک اصحاب الجنہ هم دا کسان جنت والا دی هم فيها خالدون ديبا پا جنت کے ہمیشہ وی مثل الفريقين كالأعمى والأصم مثال دا دے دوارو ڈلو یو نیکا ڈلو بلا بدا ڈلا یو دا مسلمانانو بل دا کافرانو مثل الفريقين مثال دا دے دوارو ڈلو كالأعمى والأصم والبصير پشانت دڑون دے او دا کن دے والبصیر والسمی او دا بینا او دا اوریدن کے دے دا اول دلا کل اعما پشانت درندو دا والاسم او دا کنو دا دا کافر رندم دے کنم دے سمن بکمن عمیون فهم لا يبصرون والبصیر والسمی او مومن لدن کے ام او اوریدن کے ہم هل يستویان مثلا آیا دا دوالا ڈلی برابر دی پا مثال کے حال دا دوی برابر دی کافر و مومن برابر ندی بینا نابینا برابر ندی اوریدن کے حکم برابر ندی افلا تذکرون آیا تاسو سوچ و فکر نکوے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين